is my hijab, I will never remove. Hijab is my pride, it makes my soul improve. مسلمانی خور How can I oppose? Hijab is my way, the way that Allah chose. ای خورکی آیا پوهیږي چې د غرب وحشي تمدن تا ته ستا د ازادۍ تر عنوان لاندې له تا څه غواړي؟ Hijab is my pride, it makes my soul improve. It is Allah's law, how can I oppose? آیا پوهیږي چې لیوان د معصومې رمې د خلاصون چغې ولې وهي؟ Hijab is my way, the way that Allah chose. This is my hijab, I will never remove. آیا پوهیږي چې ستا عزت او حیا په حجاب کې رانغښتې؟ مسلمانی خورې د وخت او حالاتو تورتم او د غرب وحشي تمدن غواړي چې ستا څخه ستا عزت عفت او حیا واخلي، ستا د اسلامي پردې دنګ منار ونړوي، ستا ښکلی اسلامي او کلتوري حجاب بې ارزښته کړي او غواړي تا په خپله ټولنه کې له بې قدري سربیره بې ارزښته او عفت دې تر پښو لاندې کړي. ګرانې خورې مه پرېږده چې غربي په وحشت ککړ کلتور ستا په پاک جسم او نظر کې ښکاره او ستا د 2 ورځو ښایست ستا دنیا او آخرت له غمونو ډک کړي. My heart got that peace, the peace that showed me light. I love my hijab, which made my spirit bright. Without my hijab. ګرانې خورې ستا پر تندي د یوې مسلمانې نوم دی، ته د یو مسلمان پلار لور او د یو مسلمان ورور خورې باید په خپل قدر وپوهیږي او د الله تعالی جل جلاله په سپېڅلو احکامو کې خپل ځان ومومي. هو حجاب او اسلامي پرده ستا عزت او کرامت دی، ته داسې مه کوه چې خپل همدغه کرامت تر پښو لاندې کړې. ته د غرب په اصطلاحاتو کې خپل ضمیر مه پټوه او مخو د غرب لنډغرو سره خپل ځان برابروه. ته غوره او مسلمانه کورنۍ لرې، لنډه دا ته هر هغه څوک لري چې ته یې تمه کولی سي او تا ته خپل عزت او عفت درکولی سي، تا ته یو ښه او له ښکلاو ډک ژوند درکولی سي. مهمه نه ده چې هر سړی تا باید وویني او پوه سي چې ته ظاهري حسن او ښکلا لرې، بلکې له ظاهري ښکلا تا ته ستا حیا عزت او عفت ډیر مهم دي چې هغه بیا ستا په حجاب او پرده کې رانغښتي دي. نو که خپله حیا عزت او عفت غواړې په یاد لره چې تل باید په پرده کې اوسې. هڅه وکړه تر څو خپل حسن او ښایست پټ وساتې. Let's embrace hijab and await our شاعر څه شوای؟ حسن چې بې ستره سي بې قدره سي، حسن چې بې ستره سي بې قدره سي، ځکه پښتنې مخونه پټ ساتي. ګرانې خور د خپل حسن بې ستري سره خپل ژوند او ځان مه بې قدره کوه. د یوې خور ایمان او غیرت د هغې له پردې جامې او حیا څخه ډېر ښه څرګندېږي چې ښه او درنه جامه د یوې خور د عفت او عزت ښکارندویي کوي. This is my hijab, I will never remove. Hijab is my pride, it makes my soul improve. خورکۍ دا سمه ده چې نارینه باید د خپل لید ساتنه وکړي، خو پام دې وي چې خویندو ته هم الله پاک جل جلاله په اسلامي حجاب امر کړی دی. الله جل جلاله فرمایي ژباړه په خپلو کورونو کې په قرار او اطمینان سره اوسئ او د جاهلیت د مخکني زمانې د رسم او رواج سره موافق مه ګرځئ او اظهار د زینت او ښایست مه کوئ. نو ګرانې خور ښه پام وکړه، الله جل جلاله دې په دنیا کې هم په حجاب سره له تکلیفونو او ځورونو ساتي او د آخرت لپاره خو دې حجاب مهمه وسیله ده. This is my hijab, I will never remove. Hijab is my pride, it makes my soul improve. It is Allah's law, how can I oppose? Hijab is my way, the way that Allah chose. Hijab
Hijab is my way, the way that Allah chose. This is my hijab, I will never remove. Hijab is my pride, it makes my soul improve.